Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu farmayi ki yozal da Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam khwataz nastum da dik da ayat uluste shu ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwatish shaytan innahu lakum aduwwun mubin da ayat uluste shu نبدیک وی سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی دے دے ودرے دے او تپوس یو کو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یو درخواست وکو چ یا رسول اللہ ما تا دعا وکا چ ز مستجاب الدعوات جوړ شما مستجاب الدعوات دی ته وی چ دے کم دعا کوي وا قبلیږي نو دے مستجاب الدعوات شي د دعاګانو قبولیت دتنه شروع شد چې څه دعا کوي الله یې قبلی چې ما ته داسې دعا وکړه چې زه دعا کوم هغه الله قبلی داسې دعا راته وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل سعد د دعاګانو خبره نه ده پاکیزه رزق خورا پاکیزه رزق او حلال رزق خورا نو مستجاب الدعوات بجول شي مستجاب الدعوات بجول شي دعاګانی به دی قبلیږي خپل بدن د حرام نه پاک کا نو بس بیا دعاګانی غواړه قبلیږي به هغه مشهور حدیث دی چې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې الله تبارک وتعالى مؤمنانو ته دا غس حکم کړی چې کوم حکم پیغمبرانو ته کړی دی او پیغمبرانو ته دا حکم کړی یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا اے پیغمبرانو حلال مال خورئ او نیک عمل کوئ یعنی دا نیک عمل د قبولیت لپاره حلال مال ضروری دی حلال خوراک ضروری دی او بیا فرمای دی وسړی ذکر وکړو چې وګت سفر کړه ده پراګند سره ده ګردالود بدن ده او لری یو پاکیزه مقدس مقام ته رسیدلې ده یعنی بیت الله شریف ته رسید او لاس یې چوت کړو دعا غواړي یا رب یا رب دارک اے رب دا حاجت پورا کا دا حاجت پورا کا بخن غواړي نور حاجتونه او دعای د پارا لاسونو چت کړی دي او لری سفر کړی دی او مقدس مقام ته رسیدل د دې ځای روان شو حرم شریف ته ورسید لیکن فرمای ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وجسده غزي بالحرام فأنا يستجاب لذلك لیکن د د خوراک حرام دی اسخاک حرام دی جامې د حرام اغوستې دي بدن یې په حرام غټ شوی دی نو د ده دعا به الله ولې قبلی نشي کېدی د ده دعاګانې الله نه قبلی چېرته یعنې د حرام خور دعاګانې نه قبلیږي دی چې څومره هم دعاګانې غواړي الله دعاګانې نه قبلی ده د ده خوله ګنده ده اول خو ته خوله پاکه که کنه د دعاګانو قبلولو دپاره هم حلال رزق ضروري دی.